السلام علیکم ملګرو، د رمضان مبارک میاشت نن مې د ډېره زیاته خوندوره زبردست ویډیو راوړل. امید لرم چې ویډیو د خپل ملګرو سره مخکې ضرور شریکه کړئ. کوره پر رمضان مبارک کې یوه پاویه، مطلب یو نه کوي چې کوم دغه پر رمضان مبارک کې پاویه چونده بدلیږي. کلمه راته داسې خیمه چې هغه چې څوک وي نو د رمضان نه بغیر چې کوم د الله جل شانهو په هغې کلمې په ویلو سره هغه انسان ته چې کوم د 100,000 نیکۍ هغه ورکوي. وس په رمضان مبارک کې چې دغه کلمه څوک وي نو دغه 100,000 چې ته کله بیا په اویا کې ضرب ورکې اندرونه جوړېږي 14,00,000. او دغه کلمه چې کوم دی 5 پېر انسان وي نو په دې پوره 2 منټه هم نه لګي. نو په 2 منټه کې چې کوم دی ته 5 پېر دغه کلمه انسان وي نو په رمضان مبارک کې به دغه انسان ته چې کوم دی 10,000,000 چې کوم دی هغه نیکۍ ملاوېږي. نو راځئ د مولانا صاحب د کلیپ اورو. مولانا صاحب چې کوم دی هغه کلمه مونږ ته خوړله او د دې باره کې مونږ ته وضاحت هم کړی دی، نو راځئ د کلیپ اورو بیا خپله خبره کوو. داسې یو کلمه درته هیمه، داسې کلمات دي چې ته یو پیر ووایې ستا په عملنامه کې به 20,000,000 نیکۍ ولیکلی شي. چې 15 پېرې دې دا کلمات وویل نو ستا په عملنامه کې به 1,000,000,000 نیکۍ ولیکلی شي. محترمو، د دې نیکو هغه پته به علم او تاته ولګي چې کله زما ستا د مجازي سترګې پټې شي او خاص کر زما ستا زنکدن شروع شي بیا قبر ته لاړ شو او بیا د آخرت هغه سخت منظر چې د قیامت ورځ ورته وایي هغه کله شروع شي که نه، نو د دې یوې یوې نیکۍ به ماو تاله قدر راشي. دا کلمات تاسو واورئ او ډېرو خلکو ته ورسوئ، کور کې زنانو ماشومانو ته مخایې دا کلمات واورئ. په دې باندې حدیث مبارک کې راځي، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک فرمایي چې یو پیر څوک دا کلمات ووایي لا اله الا الله وحده لا شریک له احدا صمدا لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، چې یو پیر دې 100,000,000 نیکۍ د عملنامه کې ولیکلی. پنځه پیر دې وی کنه 1,000,000 نیکۍ. ملګرو، د مولانا صاحب کلیپ تاسو وکتو، یو داسې زبردست کلمې تاسو ته خوله د کم په وجه چې کوم تاسو خپل عمل نامه چې کوم د هغه د نیکو په 2-3 منټه کې چې کوم د هغه ډکولی شي. نو ویډیو د خپل لو ملګرو سره ضرور شریک کړئ او خپل هغه ملګرو رشتہ دارانو خپلوانو ته ضرور ورسوي کوم چې تاسو ته رزلن چې کوم د خواږی